په سواد کې په اول ځل په صوبایي لیول د بیډمنټن مقابلې وشوي. دغه مقابلې درې ورځې وي چې پکې د خیبر پښتونخوا اتو ضلعو نه څلېرش لوبغاړو حصه اخیستې وه. دا سنگل او ډبل لوبغاړو خپل منځ کې ښه مقابلې وکړې چې درې ناستو خلکو ډېرې مزې ترلاسه کړي. دغې لوبغاړو په خپل منځ کې ښه پوره کوشش وکړو او ښه مقابلې وکړې. د دغې درې ورځنۍ بیډمنټن فائنل میچ د ایبټ آباد یوې پیغلې په خپل نوم کړو چې د خوشحالۍ څرګندونې وکړي. دا فرسٹ ٹائم په سواد کې داسې ټورنمنټ وشو او ډېر زیات خوشحاله یم چې زه وینر شوم. په دې کې د نه مخکې زموږ داسې ټورنمنټ شوی خو هغې کې دا زما سره چې مقابله دا جی نه وینر وه. خو ان شاء الله دا ځل بس کوشش مې ډېر کړو، ٹریننګ مې ډېر کړو، بس زه وینر شوم. د دغه فائنل میچ مشر میلما د سواد ډیپټي کمشنر ثاقب رضا اسلم وو. ډیپټي کمشنر زیاته کړه چې سواد کې په اول ځل په صوبایي لیول باندې د بیډمنټن مقابلو سره مقامی لوبغاړو ته هم د گیمز د کولو لویا موقع په لاس ورغله. د بهر ضلعو نه سواد ته راغلي لوبغاړو ویل چې موږ جنکۍ هم د چانه کمی نه یو، ولې چې کم صلاحیتونه په موږ کې دي هغې باندې د سیمې ځوانانو سره ښه مقابلې کولی شو. زما نوم کائنات ته او زه ایبټ آباد نه بلونګ کوم. زما 3 سو شو تیما گیم سٹارٹ کو سواد کی فرسٹ ٹائم زدا ایونٹ منا کچھ داغه کی ما پارٹیسپیٹ کو ڈیر خو لگے دوم تا سمر ٹیلنٹ جی جن کو سره ده دومر علاقہ انسر نشته ده پکاره چ اگیم روز مطلب بیڈمنٹن نہ صحیح بل گیم دی کو خو زم چرو دی دی سره اگی کانفیڈنٹ رازی اگی بل چا سره مقابلہ آسانے سره کولی شي. صرف تعلیم ہی نه ده، تعلیم سره ایکسٹرا ایکٹیویٹیز هم پکار دی چا کی کانفیڈنٹ راشو اگی بل چا سره خبر کولی شي. دوی زیاته کلا چی مون هم دا غواړو چی د خپل ملک نوم دی خرو خانکړو په خټکو کې وستایو. د پروګرام په اخر کې مشر میلما ډیپټي کمشنر ثاقب رضا اسلم لوبغاړو کې ټرافیانی او نقد انعامونه هم تقسیم کړل. سلمان سبزی، سوات ٹی وی، منګورا، سوات.